د پاکستان نوم باندې موږ شرموږو پاسپورټ په دبۍ کې موږ به ورښکاره کوي دوی به داسې حسابونو لکه موږ به خنزیران ول یا به په بل مذهب وو ستا په پاسپورټ خلک شرمېږي ملکونه د په پاسپورټ مسخرې وایي له وزیر اعظم دې کالي وکړي کوټ وکړئ د دنیا خلک پر تا باندې خاندي ستا هر ملک پر کومه خوا ولاړئ زه خو دا وایم چې پاکستان پر ماتېدو دی دا ټیم یې بارې پر موږ دي دباو یې پر موږ دی له دې خوا اوبه روان دي سیلاب روان دی انشاءالله که خدای کول که زموږ سره دغه ذاتیات کېدل دویم کسان لکه پنجاب په سمه راځه وخوړ سهار زیر اعلان وکړي بیټ پروف ګاډۍ ورخستی سو که موږ نه ور واخیستله بیا موږ بنګړي په لاس کوو بیا موږ پښتونخوا نشنل عوامي پارټۍ نه یو په زیری بې نه لولې دا د زیري خبره نه ده د پښتونخوا پارټۍ د پښتنو هر سړی زیری دی هر سړی له غیرته ډک دی هر سړی ایمان لري هر سړی ضمیر کوي خپله لارۍ وسځو بیا دلته ورته ولاړ یو دوی موږ نه خپله لارۍ ته نه وریله کړي چې لا خاره پر څه وو لا اوبه پر څه وو لا یو تصویر ورسره اخو دا بیا صاحب راځي بیا پلانکی صاحب راځي بیا هغه معاینه کوي زموږ ستاسې به معاینې کوي زموږ ستاسې به کتل دانم نه وي زموږ بچي ته زموږ کور ته یاره پښتنو که تاسې یووالی نه وکئ تاسې یووالی نه سره وکئ تاسې سره په یوه اوږه نه سواستان نورې پیښې هم در روانې دي نورې خلک هم در روان دي ما درته وویل چې له افغانستان کې کوم سړی مزدوري نشي کولی وایي دا د اردو ملي والا دی په بله ځای په کلاسي پلا کې ونیول نه ډي سي صاحب اخیستل نه تحصیلدار اخیستل نه اپایار کاټاوئ پښتنو په خپله همت وکئ دا زما او ستا قبایلو په خپله غیرت وکئ چې ګرفتاره کړل پاروند بیا داسې زورور خلک راغلي وو هغوی بیا ضمانتونه کول ول دا کیس څوک نشي چلولی کیس به چلوو خپله مړانه به کوو پر خبره به درژو که جنگ راځي که بدي راځي چې دغسې خلاص نه یو نم بدي سته نم له چا سره خوابدی سته نم له چا سره ذاتیا سته بچیان وړي مګر دا چې په سیاست ګوتې وهي خپل پښتنو په عزت ګوتې وهي هغو ته دوی دا وایي چې ما تا ته له لندنه درته وایم بیا تا ته له پنجابه درته وایم بیا تا ته له دې سملۍ درته وایم بیا زه تا داسې کوم بیا له تا سره داسې کاروایي کوم بیا داسې کوم مګر موږ دا ورته یایو موږ پښتونخوا نشنل عوامي پارټۍ پر ډاګه وایي موږ د دې خلکو مخالفت کوو موږ د پتره ګوته ورته وایو چې زموږ د بچي تاپوس به ته کوې څونې پنډ را روان دی پاکستان څونې پنډ جوړوي قومي اسمبلۍ څونې پنډ و دې کینټ و دې پوجانو ته د دې جنسیانو ته ورکوي ګاډیانې ورکوي بختربند ګاډیانې ورکوي مګر هغوی چې خبره کوله چې د پاکستان جنسیانې په اوبو کې ستن پیدا کولی شي دا خبره اوس درواغ سوه دوی له غلاو له پډو له لاټمنټو له دغو نه دي راخلاص دوی استینې زې پاتې سوې زموږ لوی غټ ځوان پشی بچی دی د 9 کلو د 10 کلو دغه غدی نس پیدا کولی نو دوی دا ملک څنګه چلوي دوی دا ادارې څنګه چلوي دوی دا خپل چې کوم اټمي پلانټ یې څنګه خوندي کړی دی نو دا به سهار پر اټمي پلانټ باندې خلک قبضې وکړي به موږ ته نه و معلوم لورو عزیزانو دا خو زه درته وایم دا پیښه له ننه نه ده دا 8 کاله 10 کاله پر ژو پر لورلایي پر دا ضلع شراني پر مسخیل پر دې باندې مستلطه وله هلته موږ به خبره وکړه بیا به سهار ټلیفون میلاسو نه 9 نمبر زاخه به میلاسو 9 نمبر به ویلې ته غلط غږېدلی دا خبره به منظور خان کوله دلته به خلکو دا د پلانکۍ ځای ایجنټ دی که موږ د ملګرتیا کړې وای د منظور نن له موږ سره دا کیسې نه کېدې دا منظور دی چې د دوی نومونه یې واخیستل چې جو دشګردي اوس کې پیچه وردي چې له موږ سره کاروایان کوي هغه ورده یې کوي هغه دوی دا غدار دی پر هغه باندې دوی داسې بیم ولګاوه دا تنظیم یې داسې ډیلټ کوي چې وروره د دې تنظیم ملګرتیا دا و خبره دا و سیاست یې نه وی دوی الکشن نه کوئ خالي د پښتنو خبره یې کوله د پښتنو پر ستونزې به غږېدی و پښتنونه به ورکېدل پارون په خیبر پښتونخوا کې زموږ ستاسې ورونه پښتانه
یو نیم سل لاشونه ښځې زموږ ستاسې په بدۍ کې د بلوچ د پښتانه ډېر غټ روایتونه دي په هغه کې ښځه ورسره سپاره وي مدوی ته غږ نه کوي وایي دا سره ښځې سپرې دي بچان سپاره دي پرون په ویګنان کې نه بچان محفوظول نه سړیان محفوظول نه ښځې محفوظوي دا لوی خبر دا ده د دې د مخنیوی دا پکار دی دلته به موږ مصور ته دا و پلار ته وایو و خاندان ته وایو و قوم ته وایو چې موږ تاسې سره په ډاګه ملګري یو سبا اړتال دی پر 25 تاریخ په جام دی بیا به و دې ریاست ته د دې 47 پارون والا ته و دې ناکټه وزرالا ته به دا پته ولګوي چې پښتانه په چا خوا به دی که نه به دی موږ سره ورونه یو زموږ سره غم یو دی روایت هم یو دی نقش قدم هم یو دی مګر تاسې راساستان له دې بعد بیا فیصله وکړو مصور خان په دوی کې شنتی دی دوی به خامخا مصور راکوي خامخا به رایله کوي مګر د نور مصورو غم وکاستان نور مصور باندې سترګې واچواستان موږ هلکان سکول ته نسو لږلی موږ بچان دکان ته نسو لږلی لکه ستا له مخه دا د چا د سړي چې ډېره غټه بدي وي یو دکان چلوي څلور ورته ولاړ وي نو موږ به نور روزګار څنګه کوو زما او ستا له څنګه پنجاب دی په کې دا یو شی نشته یونیورسټیان هم لاړې تعلیمونه هم لاړه سکولان هم لاړه بېروزګاري پېښه سوله روزګار یې راځه واخیستی اوس بچان راځه تر بچه باندې سر نکور ایمان نکور نو بیا موږ له ایمان هم خلاص یو له ضمیر هم خلاص یو بیا موږ غیرت هم نسته موږ په مصور باندې د مصور په خاندان باندې په نور مصور باندې که زما او ستا د هر چا بچی دی موږ خوا به دوو مګر خامخا به مصور موږ ته راکوي دا مصور د دوی بچی نه دی دا زموږ بچی دی په دوی کې شنتی دی اوس به مصور خدای دې وکړي چې مصور راشي خدای دې وکړي چې مصور خپل بچان خپل پلار خپل مور ته راشي مګر له دې بعد به یو لوی جلګه تاسې کواستان پښتنو تاسې به یووالی کواستان سیاسي پارټیانو هر پارټۍ چې راغلې ده هرې پارټۍ چې په دې کې شرکت کړی دی هغو ته زه مبارکي وایم چې تاسې پر شاباش درته وایم په غټه خبره درته وایم چې ستاسې کور آباد هر سیاسي پارټۍ که هر پښتونخوا ده که جماعت اسلامي دی که پښتونخوا نشنل ده که جماعت علما اسلام دی موږ لیدل موږ په لورلایي کې دا غم موږ لیدی هلته هم دغه جلسې جلوسونه چالو مګر سبا به هر سړی خوب یې لکوي دا ځای به یې لکوي چې روډ بند دی به زه کور یم ګرد به راځو لمانځه بعد به ګرد راځو روډونه به بندوو بیا به و دې خنزیر ریاست ته و دې غدار ریاست ته و دې ناقصه سملۍ ته دا ځای ورښکاره کوو چې پښتانه یو دي که نه دي یو مګر دا بیا کوي که نه کوي مګر موږ ته اور دلته راځي نه دوی شرمږي دوی په خپل عمل شرمږي که دوی له ولس باندې ووټ ورکړی وای ولس یې له شا درېدلی وای ولس الکشن سوی وای داسې الکشن هم نه دی دا له پاسه غبارې دي حالا باسې غبارې چې راته سکې بس دا د لمدت جتک دی دا پلانکا ده دا پلانکا ده یو سړی الکشن نه دی سوی یو الکشن موږ که په هغه وخت خوا به ده کړی وای نن به دا شان نه ول چې دا ناقصه خلک دا ناکوټه سملۍ دا ناکوټه وزراله یوه رواج دی په سینټ کې وایي بله رواج دی وزیر داخله پاکستان وایي بله رواج الکشن وکوي بله رواج بیا وزراله سو بیا په پیپلز پارټۍ کې د شمولیت اعلان وکړو ګرانو دا جوړولې غبارې دي د دغه پټاویدن پکار دی پټاویدن به څوک کوي سیاسیان به کوي قبایل به کوي مشران به کوي د علما به کوي سره یو نسو بیا به ورکېږي پښتونخوا به دا خبره کوله لا به یو کېږو لا به ورکېږو مګر دا ټیم ورکېږي ورکږو بچان هم لاړ سو خل خاندان هم پریشانه کوشنیان پریشانه پر روډ تلای نه سو مسخې له موږ پاته دی ژوب له موږ پاته دی لورلایي کې موږ داسې ارغمال یو چې پر یوه خوا نه سو تلای دوکۍ سمسان ده 1400 الجان دا ټیم بندې په دوکۍ کې 80,000 کسان پښتنو په دې کې کاروبار کوي روزانې کولې مزدورۍ کولې ها ګرد لاړه کورو ته بالکل درې ټرکه دروځي نه لوډېږي هلته روډونه بند دي نن په میختر کې چته دا ته روډ بند دی پر ژوب کې بند آخر انجام ته دی نو راځئ چې بار سو
د افغانستان ته بتلې هغه هم دوی په صاف سو دوی غږ پر واچوله دا ایران ته سوال وکاستان چلو هغه انډیا باندې موږ په غروي وای دا سیاسیان له انډیا څخه دوی د فنډینګ کېږي هغه انډیا د دروازه را خلاصه کړي زه په رسول الله به دا کوم خپل بچان وړم پاته داسې پاکستان د پاکستان نوم باندې موږ شرموږو پاسپورټ په دبۍ کې موږ به ورښکاره کوي دوی به داسې حسولو لکه موږ به خنزیران وو یا به په بل مذهب وو ستا په پاسپورټ خلک شرمېږي ملکونه د په پاسپورټ مسخرې وایي له وزیر اعظم دې کالي وکښه کوټ وکښئ د دنیا خلک پر تا باندې خاندي ستا ملک پر کومه خوا ولاړئ زه خو دا وایم چې پاکستان پر ماتېدو دی دا ټیم یې غبارې پر موږ دي دباو یې پر موږ دی له دې خوا اوبه روان دي سیلاب روان دی انشاءالله که خدای کول که زموږ سره دغه ذاتیات کېدل دویم کسان دی که پنجاب په سمه راځه وخوړئ ډېر سوه زیر ته دم کوي مګر ګرد پښتانه چې موږ ملګرتیا نه کوي پښتونخوا نشنل عمومي پارټۍ که زویان غواړي که ورونه غواړي موټران غواړي ګنمینان غواړي چې سهار زیره اعلان وکړي بیټ پروف ګاډۍ ورخستی شو که موږ نه ور واخیستله بیا موږ بنګړي په لاس کوو بیا موږ پښتونخوا نشنل عمومي پارټۍ نه یو په زیری بیا نه لولې دا د زیري خبره نه ده د پښتونخوا پارټۍ د پښتنو هر سړی زیری دی هر سړی له غیرته ډک دی هر سړی ایمان لري هر سړی ضمیر لري تا و د زیرو خواته په تېرو سترګو وګوره بیا سترګې در ځاکاږو